السلام عليكم. زه په بولدک کې ما د قندار ولسوالۍ او بارډر سره نږدې او دلته موږ دغه د اوبو امکانات کتل چې دا خلک څه رقم اوبس کړي. نو جالبه دا چې په دغسې یو بوتل کې چې واقعا ډېر زیات نظافت صحیح نه دی، دلته خلک ټانکر وړي او دلته ورته اوبو دا چې او دغه بیا دوی څکي. نو انشاءالله موږ به دلته مشرانو سره خبرې کوو، واورو چې دوی ته ضرورت څه شی دی، هغه د مشرانو نظر مطابق په کوم ځای کې باید د اوبو امکانات برابر شي، بیا به ورته انشاءالله امکانات برابر وو. متاسفانه دغه مشکل په تورخم کې هم دی، دغه مشکل په انګور وډه کې هم دی، دا مشکل دلته هم دی. نو کله کله داسې فکر کوم دلته میلیونهاو ډالر خلکو تیرول، تجارتونه کیدل، جب کې ښودل، لیکن یو کس انسان هم دا فکر نه کړی. دلته مسلمانان ژوند کوي، دلته انسانان ژوند کوي، اقلا دغه اوبو د منځه د استراحت امکانات باید برابر کړی وای. که نه یعنی ورځ د قیامت زه کله د ځان سره فکر کوم، یعنی څه خو باید دوی الله ته وړاندې کړی وای چې دا خو مې کړي. نو هغه د هغوی خپل کار دی، هغوی نه پوښتنه کېږي، موږ نه پوښتنه کېږي تاسو دار څه ولیدل، تاسو څه وکړل. نو په دې دلیل باندې انشاءالله موږ راغلي یو، ګورو دوی مشکلات، بیا د مشرانو سره به کینو او د هغوی نظریات به ورو چې سره باید څه شی وشي. جنسه دا تخکره کړه، دې طرف هم تخکره کړه، لږ مخکې لاړ شه.